बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Equivalence between mass and energy. د دې نه مخکې مونږه سپیشل تھیوري اف ریلیټیویټي څه خبرې وکړې چې هغه دا وي یا مونږ ویلو پرنسپل اف ریلیټیویټي پاسټولیټس دا چې په انرشل فریم اف ریفرنس کې ټول لاز اف فزکس ویلډ دي. دویم مونږ ویلو کنسسټنسي اف سپیډ اف لایټ چې سپیډ اف لایټ یونیورسل کانسټنټ دی. بیا مونږه د په ریزلټس کې ویلو ریلیټیویټي اف سایملټینټی چې په یو ټایم به ایونټس کیږي او دوه کسان به ابزرو کوي ریزلټ په ډیفرنٹ خو په خپل خپل ځای به دواړه ټیکي. بیا مونږ ویلو ټایم ډایلیشن یو مووینګ فریم یو ریسټ فریم په مووینګ فریم کې به ایونټ کېدو دغه لپاره به ټایم کم او د بل لپاره به ټایم سیو. بیا مونږ ویلو لینث کانټریکشن کم سپیس شپ چې روان دی په ریلیټیویسټک سپیډ دغه لپاره به دغه سپیس دغه لینث دغه ډیسټنس کانټریکټ دي او کوم چې د بهر نه دي دغه لپاره به سیوای. بیا مونږ ویلو ماس ډایلیشن مووینګ ماس چې دی دغه به ماس سیوا کیږي څومره چې دی فاسټ کیږي. د خبرې مقصد چې څومره دی سیوا تیزی کې دومره به د ماس انکریزي د هغې وجه دا چې ماس ته ورسره به انرژي کاینیټیک انرژي. نن زموږ سره څه دي هغې ته وګورئ. equivalence between mass and energy دا مونږ په ډیفینیشن اف فزکس کې ډېر په ډیټیل ایکسپلین کړی په فرست ایئر کې نن بیا لږ ریوایز کوو. هغه آینسټاین اکویشن از اکول ټو mc سکویر. energy can be converted into mass and mass can be converted into یاد وساتئ د کلاسیکل فزکس مطابق ماس ریمین کانسټنټ په خپل ځای او انرژي په خپل ځای کانسټنټ او الته کې فالو کیږي لا اف کنزرویشن اف ماس او لا اف کنزرویشن اف انرژي. البته په ماډرن فزکس کې دا نشته. په ماډرن فزکس کې لا اف کنزرویشن اف ماس اینڈ انرژي دی که یو کمیږي بل به سیوا کیږي. نو څه مطلب equivalence between mass and energy. وس مونږ وی چې کله ته یو شی ته چې یو ماس لکه ته یو آبجیکټ دی دغه سم ماس دی نو یاد ساته د انډایرکټلی مطلب دا دی د ماډرن فزکس مطابق دا په اصل کې سرټن کوانټیټي اف څه ده انرژي ده. ولی که ماته د ماس پته ماته د ماس پته فار ایگزامپل د یو باډي دومره ماس دی هغې ماس له په سی سکویر کې ضرب ورکوي نو تاله به دا څه درکړي انرژي. نو که څوک وایي ماس دی زیم انرژي ده نو څومره انرژي ده دقې ماس له په څه کې ضرب ورکړه په سی سکویر کې. البته که څوک وایي یو ماس ور روان دی بیا هم انرژي ده خو دې کې بله خیال کوو دا ماس بیا ته معلومې په موشن کې m ناټ ډیوایډ بای 1 ماینس وی سکویر ډیوایډ بای سی سکویر انډر روټ هغه ماس به معلومې او بیا به په سی سکویر کې ضرب ورکوي نو هله به انرژي ته معلومي. مونږ ویلو ماس کنورټ کېدی شي انرژي ته او انرژي کنورټ کېدی شي ماس ته. د آینسټاین ماس انرژي اکویشن مطابق از اکول ټو ام سی سکویر. ای انرژي ده ام ماس ته سی سپیډ اف لایټ ان ویکیوم دی او لپاسه بیا سکویر دی. بیا که تاسو ته یاد ما تاسو ته ویلو یو په یوځای کې مونږ ایکسپلین کړي مو یاد وساتئ مونږ چې کله ماس کنورټ کیږي انرژي ته ماس کنورټ کېدل انرژي ته دې ته مونږ نوم ویلو انهیلیشن اف میټر. او مونږ څوک څوک پر یو ځای کېږي په دې کې پر یو ځای کېږي پارټیکل او د هغه انټي پارټیکل. لکه مونږ څوک څوک پر یو ځای کېږي الکترون او پوزیټرون او الکترون پوزیټرون پر یو ځای کېږي او تاسو سموي د یو بل نیچر به ختمي ماس نیچر او څه به کنورټ کېږي انرژي ته. که تاسو ته یادي مونږ دې خبرې به خیال ساتو لا اف کنزرویشن اف چارج لا اف کنزرویشن اف یاد ساتئ په ماس انرژي ته کنورټ کېدو کې او په انرژي ته ماس کنورټ کېدو کې مین خبر دی چې لا اف کنزرویشن اف چارج فالو کیږي. نو مونږ ویلو څوک څوک به یوځای کېږي پارټیکل او د هغه انټي پارټیکل لکه الکترون او پوزیټرون او د یو بل به انهیلیشن وکړي یو بل افیکټ په ختم کړي او په ریزلټ کې موږ له انرژي راکوي. انرژي ته موږ څه نوم ویلو فوټانس. بل طرف ته انرژي کنورټ کېدل ماس ته اب تاسو ته یادي انرژي مین څوک به راځي فوټان. څه چل به کېږي پیر پروډکشن. په دې چپټر کې په ډیټیل دا دوه ټاپک را روان دي. ښه پیر پروډکشن. پیر پروډکشن مطلب فوټان به ختم شي خو یو به څه جوړی پارټیکل یو به څه جوړی انټي پارټیکل یو الکترون نو بل پوزیټرون او ټوټل انرژي نیچر به ماس نیچر ته کنورټ کیږي.
دا خو تاسو ته ما هغه شارټ کټ کړي بیا یې مه اورئ که تاسو له چا درکړی ماس n کیلوګرام څومره ټایم او کیلوګرام او ډایرکټ ته نه څه غواړي انرژي نو ډایرکټ دغه n ملټیپلایډ بای 10 پاور 17 جول فار ایگزامپل mass 1 kilogram energy 1 multiplied by 10 power 17 joule که څوک کوئی mass 5 kilogram نو energy 5 multiplied by 10 power 17 joule دا ریزلټ موږ د کوم ځای نه راویستی دی د ایکویشن نه E is equal to mc square زما دغه فرست ایئر که تاسو وګورئ باقي په ډیټیل دا تاسو ته ما پروف کړی چې دا شارټ کټ څنګه راوځي ښه جي انټروډکشن ټو فزیکس کې ها مخکې که څه ګیوني انرژي دومره ټایم جول او څه دنه غواړي نو هغه نمبر به راوالی او چل به وکړئ په 9 by دا 9 ځکه دی چې دلته کې فارمولې کې 3 دی او 3 د سپیډ اف لایټ ویلیو 3 نو هغه 3 چې سکویر شي 9 ته ځي نو 9 n over 9 multiplied by 10 power minus 16 کیلوګرام فار ایگزامپل انرژي د 1 جول دا نو ماس په څومره شي 1 over 9 10 power minus 16 کیلوګرام د 1 over 9 نه به راشي 0.1 0.1 او که بیا ډیسیمل یو انسا خوا بوځئ نو 1 multiplied by 10 power minus 17 کیلوګرام که تاسو دا شارټ کټ دته اپلای کوئ نو داسې به ولیکئ دلته ما تاسو څه لیکلی n multiplied by 10 power 17 جول د ده لپاره که د ماس لپاره دا شارټ کټ لیکئ نو هغه n به ولیکئ خو دا به 10 power minus 17 ولیکئ 10 power minus 17 او څه ته به کنورټ کیږي کیلوګرام ته